یو روبایی او یو خپل داستان د کاکا سر سره د مصرو ستاسو په خدمت کې وړاندې کړی شي. Para chorar, André.
الغرض. او کو بچه و رسید کاکا صاحب تا وقت بکی دی دولیان و مراتب تا اے بکاکا صاحب واچه و سلام سلاما او پستا حق خوی شروع کدا Thank you.
ته وشتلې او دا چې بابا حیران فکر آمد شو ور معلوم خو د کاکا صاحب قدرت شو I'm Zina.
لکه چې تاوان در باندې شمه او یاری د زور خبره نه ده یاری بار ته وایه چې خوله سما خوده وینه لنچ اشنا بینا ما
نشته ده نل چی اشناوی نام حجت سبات نشته ده نل چی اشناوی نام حجت سبات نشته ده گورز جون دونده گورز جون دونده دا سباغ مونا نکڑما گورز جون دونده دا سباغ مونا نکڑما یو اشنا میں بستے دا بل جاغ مونا نکڑما لری کنور لری لری کنور لری دا دنیا غ مونا نکڑما لری کنور لری دا دنیا غ مونا نکڑما خلق دی لگیا وی زے داغ منا نکلم خلق دی لگیا وی زے داغ منا نکلم یو اشنا نے بس دے دبل چاغ منا نکلم لری کنور لری لری کنور لری د دنیا غ منا نکلم لری کنور لری د دنیا غ منا نکلم سر په دې طرف په اخیرانی حصے کې به اوس یو ښکلی غزل د احمد ګل په آواز کې واورئ په فرمایش د شیرباز خان عارف مینشن بجوڑی گیٹ نمک منڈی روڈ پہ خبر خار د شیرباز خان دکان کے بتاسو تعداد کی سیٹیں ملائے گی پوری نیر شیعہ
تیر شي د دنیا چاري مدام په قدر نشي او د بڼو په زنبولو تیرو بیر شي شپ کوسکی د جرګو خبرې ناشي چرته چې په مونږ کې دا پردو خبرې ناشي چرته چې په مونږ کې دا پردو خبرې ناشي را شپ کوسکی د جرګو خبرې ناشي چرته چې په مونږ کې دا پردو خبرې ناشي چرته چې په مونږ کې دا پردو خبرې ناشي